پختونخوا ریډیو مردان د فن او فنکار وکار د کلتوري تاریخ امین او د شعوري هڅو د رزګا ریډیو پختونخوا ک د فکری الوت وزري جوړيږي نو د هنرمندانو کار او زیار هم روزي او ستایي په دغه اړه تیره ورځ د سټیشن منیجر ساجد محمود په مشرۍ کې یو زړپورې دستوره فایل شوه چې فکې هغه شاعرانو هنرمندانو فنکارانو ګډون وکړو کوم چې د پښتونخوا ریډیو مردان سره اړیکی لري دا ادارې لخوا ټول راغلو هاغلو ته دا غوی د فن د خدماتو د اعتراف په توګه سندونه ورکړی شول ټولو نه اول خو د خپلو مرګرو پرزنټرانو شکریا ادا کوم چې هغوی ما سره ډېر بهترین پروګرامونه کړي دي په دغه پروګرامونو کې دی بیا داسې شاعران ادیبان موسیقار جرنلست داسې خلک راغوښتي دي چې هغوی سره به پویه وه او مختلفو موضوعاتو باندې به یې ډېرې ښې خبرې کولې نو زه خو د خپلو پرزنټرانو ډېر شکریا ادا کوم ما سره چې څومره هم ټیم دلته کې کار کوي هغه ډېر بهترین ټیم دی نو دې سلسله کې نن مونږ یو پروګرام انعقاد کړو یو داسې غونډه هم جوړه کړې وه چې هغې کې مونږ د دې خلکو شکریا ادا کړو چې کومو خلکو بطور ګیسټ بطور جرنلسټ بطور ایکسپرټ یا په پروګرام کې څه ناڅه شکل کې حصه اخیستې ده زه د هغې ټولو شکریا ادا کوم ډېره ستاینه کوم نو آینده به هم پښتونخوا ریډیو مردانو انفارمیشن ډپارټمنټ داسې اکټیویټیز جاري ساتي او امید لرم چې دا اداره به مزید بهتری طرف ته ځي ډېره مننه شکریا نامتو خبریال واجد علی هوتی او نوموړي شاعرانو نور رحمان سحر او ساحل یوسفزی د سټیشن منیجر ساجد محمود دغه هسه وستایلې او وی ویل چې هنرمندان د خپل ذات په قیمت ټولنیز ژوند لا روح ورکوي جذبې له دماغ ورکوي او په باغ سپرلیزا صادر خوروي د خاورې د دغه ترجمانه اعتراف د پښتونخوا ریډیو مردان شان او فخر دی پښتونخوا ریډیو مردان چې هغوی شکریا ادا کوم ساجد محمود صاحب شکریا ادا کوم چې هغوی څومره پورې دلته فنکاران دي څومره پورې چې دي ادیبان دي شاعران دي د هغوی په آنر کې او د هغوی د قدرمندۍ لپاره هغوی ته چې ځینو اعزازي سرټیفیکیټس هم ورکړل او د هغوی د کار ستاینه هم وکړه موږ هم د هغوی ستاینه په دې وجه کوو چې دې ریډیو خصوصا هغه خلک او هغه ملغلرې راښکاره کړلې چې هغه بالکل پټې وي او شکر دی الحمدلله دغه ملغلرې چې دي هغه د ادب سره د شعر و ادب سره تعلق لري او هغه صحافیان دي او هغه هغه رونه دي چې هغوی د دې ادبي هلو ځلو سره تعلق لري نو هغه خلک چې کوم هغه دوی رابرسیره کړل د هغې هلې ځلې رابرسیره کړل د هغې ستاینه وکړه د هغې په ستاینه په دغه کې په قدرمندۍ کې دوی چې دی نو دوی ته د دې په آنر کې سرټیفیکیټس ورکړل زه د دې مننه کوم او خصوصا موږ ته هم راکړه د ډېره زیاته مننه کوم دا صرف د دې لپاره چې دلته کوم هنرمند راغوښتي شوي دي شاعران ادیبان راغوښتي شوي دي کوم مشهور پروګرامونه دي په هغې کې کوم دی خپل د فن مظاهره کړې ده او دا پروګرامونه ښایسته کړي دي خپل اوریدونکو ته خپل اولس ته یې ښکلې ښکلې چې دی نو هغه تفریح هغه ذریعه رسولې ده نو دا هغه کسانو نن پښتونخوا ریډیو مردان راغوښتي وو دی له چې دی نو یو درناوی ورکو سرټیفیکیټ یې ولو ورکو ځکه چې دا سرټیفیکیټ په نوم یو کاغذ دی خو دا یو ډېر لوی معنی لري د دې پې هغه دغه جوړ شي کم عزت چې دی حوصله افزایی وشي نو زمونږ پښتونخوا ریډیو دا یو روایت دی چې د خپلو اوریدونکو د خپلو هنرمندانو د خپلو پریزنټر ډېر خیال ساتي پښتونخوا ریډیو مردان کې د ساجد محمود صاحب سټیشن منیجر د هغې په صدارت کې مشرۍ کې یو اهم غونډه وشوه په دې کې هغه ټولو هنرمندان شاعران ادیبان جرنلستان چې هغې په مختلفو وختونو کې پښتونخوا ته تک کړی او خپل صلاحیتونه هغه برېښولي نو ادارې د هغې دغه صلاحیتونه هغه د سرټیفیکیټ په رنګ کې د هغې د حوصله افزایۍ په خاطر هغې ته دغه سرټیفیکیټ ورکړو دا یو ډېر ښه عمل دی او دې سره چې کم دی نو تخلیقي سفر دا مخ په وړاندې ځي
نو د پبیا بیا ستایم د ساجد محمود صاحب دغه حسا او د پښتونخوا ریډیو مردان دغه حسا او هیله ده چې هم دا عمل دا تعمیری عمل دا به دغه سه دوامدار وي. پنکار د ټولنې سفیر د احساساتو تصویر او د امن تعبیر دی. باید دا چې موږ دغه درنو ته درناوی ورکړو او ملاتړی باوري کړو. محمد ایوب پښتونخوا ریډیو مردان.